گران کتون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبد الغفار قادری ستاسو خدمت کې حاضر ده قدردانو د دا جمعې مبارک روزا دربی وسانی با برکت میاش شروع شوی ده دا. قدردانو ستاسو په خدمت کې یو داسې موضوع ورولې دا چې داغه پیخه داغه ضرورت مونږ تاسو کې هر انسان ته ورس کې کلا کلا ډیر करत پیخیږي موږ تاسو ته دا خبر یزد کول پکار دي د دین اسلام دغه خاصه تعالیمات یزد کو او روزانه پدې باندې عمل وکړو موږ روزانه ډېر نیکه ګټل شو خصوصا زمو دکاندار حضرات زمو اغه خلک چغی او روزي اغه استل خرصول کی چکلا غی دغه خبر اېزده کې نوقدردان او دغه باندې عمل د جناب الله تعالی شانه اګه د ډېر اجر او ثواب ورکې هم تجارت به وي هم ثواب به وي هم د دنیا ګټه به وي برکت به وي او د اخرت اجر او ثواب به هم وي نن مستاسو خدمت کې موضوع اوریدا د خرید او فروخ د اغستل خرڅولو بارکه اسلامي تعلیمات شه دي ست طریقې کار پکار د څنګه به او شیز اخلو څنګه به خرڅو کوم طریقې کار نمازان ساتو په دې موضوع باندې مستاسو خدمت کې قران او حديث پرانا کے سے گزارشات عرض کو قدردان و موسرا پروگرام کی شرکت ہوکے پر لائف کول پر ذریعے سرا سو واتس اپ پر لارے بانے تاسو منتخبل سوال جواب خل پختنے وائس میسیج کے ٹیکس میسیج کے را لگلے شے قدردان و دل لائف کول دفارہ دہوں شمیر بتاو سسکری بانے اخکارہ شی زیرو اکانو میں پچی چوراسی پائنک سو چوالیس پا واتس اپ شمیر بم تاسو تخکارہ کی تاسو موسرا پر آگے بانے رابطہ کولے شے نن موسرا پروگرام کے دنات شریف دا برخ دا محمد فیضان اتاری سے حافظ بہر علیہ وحی تو قدر دان و ناشری بہم حافظ ابن عرو ورسرا ورسرا مونگو و لائف کال بہم آخلو بح موضوع باندھ بہم با خبر کو قدردان و دین اسلام یو جامع مذہب دے چپائے کی مونگو و تا عقائد ہم خود لشی آئے کی مونگو و عبادات ہم خود رشی ورسرا ورسرا معاملات اغه ستل <سؤال> خرڅولو چې کله مونږه کو نو داغه د پاره ست طریقې کار پکار دی په دې مو ته باندې مونږه خبره کو دین اسلام په تعالیماتو کې هر اغه د پاره الله جل شانه اغه مونږ ته قانون بیان کړی دی اکی کریم رسول الله صلوات السلام باندې مفصلات بیان کړی دی ټول اول دا خبره یاد ساته قدردانم چې کله هم تاسو چا لپه یې سرو کوي دکاندار لاس اخله نو خي لاس باندې ورکوي چکه راته سو خیر لاس باندې پیسې ورکوي نو قدردان تاسو د اکی کریم علی صلوات والسلام بار په سنت باندې عمل کوه اکی کریم علی صلوات والسلام بارک به خیر لاس باندې ورکول کول او بیا چکرا دکاندار هغه پیسې اخلي نو هغه له پکا د شي خیر لاس باندې واخلی نو روز کې یو دکاندار به 50 فره دخل کو نه یوسیز اخلي یوسیز به ورکي اور دې چکلته نبی الله صلی الله علیه و سلم بار طریقه باندې عمل کیه ام المؤمنین سیدہ عائشه صدیقہ رضی الله تعالی عنها مبارک فرمای چې نبی الله صلی الله علیه و سلم بار هر یو خکار په خیر لاس باندې کولو خیر طرف نه مکووله نبی الله صلی الله علیه و سلم بار دا خول چې خیر طرف په غیر استعمال شي نو کټاندار نو تاسو خې لازم باندې پیسې ورکوي او کټاسو کاروبار کوي دکاندار نو خې لازم باندې اخلي او چې چاله سو ورکوي نو خې لازم باندې ورکوي نو دې سره تاسو دا کاروبار به همشي ورسره ورسره د اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارک سنت باندې عمل د وجنه د سنت باندې عمل کولو اجر او ثواب به تاسو ته ملو شي اور اس کې دکانداران بعض دکانداران ډیر بیزی وي اګه کاروبار ډیر وسي وي نو اګه 100 نو پرې پیسې اخلي 100 نو پرې پیسې ورکي 100 نو اشیا اخلسونه دل اخیا ورکی نو شکل د اکی کریم علی صلوات والسلام بار پدغه سنت باندې عمل وشي دغه غسل از پرخدل شي او خیل از استعمال کړي شي نو که دردان ډیر آسان انده کې عمل د ډیر په اسانه باندې انسان دغه کار کولې شکر کې هم کوم مور چلا پیسې ورکی بچی بچی د شی ضرورت نو خیل از پکې استعمال او پکار دی هر یو خ کار کې موږ تاسو له خیل از استعمال او پکار دی صرف نامناسب کار شته اگې د پاره شریعت د قانون دي شګس استعمال ہو لاکم و تاثو استنجاکو گس لازھ پہ استعمال ہو پوت صفاکو گس لاس پہ استعمال ہو باتھ روم ته داخليګونوګه سخپه مخکې کوو جمعات نه روزونوګه سخپه مخکې کوو او هغې کارونو کې به موږ خیر طرف استعمالو باتھ روم نه روزونوګه خیر خپه بار کوو جمعہ ته دا داخليګونوګه خیر خپه بد ترنه کوو نو دا حق کارونو کې خځینو کې موږ له خیر طرف خیر لاس استعمال او پکار دي او نامناسب کارونو کې چې اقدم نبی له صلوات والسلام باندې موږ ته تعلیمات داده شایې کې وګس لاس استعمالو نو قدردانو داده دا نبی له صلوات والسلام باندې وروډو کې او اسان سنت ماتاو سره خودلو چې تاګي باندې ډېر اسان سر عمل کول شو ورکی په دې نسبت سره چې عمل پېډېر اسان دي انسان صرف دا خبره اېزده کې او خپل عادت جوړ کړي چې چا لاس ور کوي س اخرې نو خې لاس باندې شروع کړي نو الله تعالی شان هو د نبی له صلوات والسلام باندې سنت باندې عمل کول او اجر ثواب به ورکړي اغه نورو سو قدردانو زمون دکاندار حضرت ته د پکار دي چې اغي په دکاندارایي کې کاروبار کې کم قواعد شريعت متهره بیان کړي دي هغه قواعد دي اېزده کې اغه قواعد دغه قانون اغه بخاری شریف اغه حدیث پاک ته چې کوم نن مونږ دغه موجوده پر ټاکل دي اغه حدیث پاک اکی کریم علی صراط السلام مبارک مونږ تاسو ته حکم کوي خپل امت ته حکم کوي چې کله تاسو یوشیز اخلي نو تاسو اغه اوتله او چې کله په بل باندې خرڅو نو اغه بیا اوتله نو دا قانون چې کله انسان یوشیز اخلي اوتري چې بیا په بل باندې خرسي نو اغه وخت هم اوتلي نو دې سره بیا ډیر جنگ جګړه ختمي کی داغه قانون قدردان او د پیسو په اړه کې هم ده چې کله انسان چا نه پیسې اخلي نو هغه وشمارې چې کله ورکی نو هغه وخه بیا شماري نو دیسره هم ډیر جنگ جګړه ختميږي دا د اکه کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک قانون ده اکه کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک موږ او تاسو دا طریقه خو درې ده یاد ساته قدردان او چې سیدنا موره فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپل دوره خلافت کې بازار کې وګرځېدو او هغه مو بارک بعده تاسو خو او تاجرانو نه چې تاسو ته د اسلامي طریقې کار مطابق تجارت کولو قانون معلوم دي چې چاته به معلوم او غيبه پر خو دو چې چاته به تجارت طریقې نه ورتله هغه به فرمایل شه لار شه اول تاسو علم یې زکه اول دا طریقې یې زکه نو دا کوي کریم علی سره السلام بارک یو طریقه دادا شکر تاسو اوسیس اخله نو هغه او تل چې په بل باندې خرڅو نه تاسو او تل چې کله یو دکاندار होल سیلر نه اوسیس اخلي نو پکار دادا چې هغه د و شماري اګه دوتلی که شيص پته له لو باندې په وزن باندې اغه ته ورکو لیکيږي نو دغه وزن معلوم کی چې سبا هول سیلر ورته اګه ډلیوري پرې خو ده اګه اشیاء پرې خو ده او دې بیا رښت او اګه وزن کوي رښت او اګه شماري او ай کی کم روختل نو هول سیلر به دې مات اف کوانټټي ماته مقدار پورا درکړو او اګه به شي ماته کم را راځي درې نو دې د وزن جگړه پیخیږي نوکه کریم علی صلوات و سلام بارک دغه جګړه دغه اختلاف ختمول د 파را قانون دا بیان کو چیکر اتا سی اوش اخله او غو تل او چیکل بول باندې خرڅوین او غو تل دغه شانت چیکل پیسې یو انسان دکاندار له ورکی نوغه پیسې په خپل اول شمارل پکار دي چې دغه پیسې چې زو ورکو مدا پورا دي او کنه دي کدا دان نن معاشره کې موږ ګور ډیر خلک داس شتا چې هغه الله جل شانو نه یریږي اږي په پیسو کې جالي نوٹونه مکس کی جالی نوٹونه هم په ماستر کې ګرځي دا دا ګناه او یو حرام کار دی خو خلک لګیا دي الله نه نه یې ریګ دغه کارونه کوي نو شکل یو جالی نوٹ په نوٹونه کې در نشو کو هغه د 250 نوټو یا د 200 روپو نوټو یا په 200 روپو نوټو یا هر یو نوټ شو نو هغه د وجنه هم جګړه پیخیږي چکل یو سړی په خپل لاس باندې په خپل او شماری هغه وګوري چې دا نوټونه ټک دي اور ورسرا ورسرا دغهغه ټول مالیت هم برابر ده مقدار هم برابر ده اور نوٹ پکې جالي نشتا یا بعض اوقات قدردانو ته په معاشره کې نوٹ باندي بعضه خاص عینو کې ککرخی والی وي هغه نوٹ باندي لیکل کړي وي یا داسې غلط حرکت کړي وي نو هغه نوٹ هم قابل استعمال نه وي نو شګه له یو انسان په خپل غټول نوٹ باندې نظر واچ ټول نوٹ نو ګوري چې هغه ټول اصلي دی مقدار برابر دی بیا دکاندار لور کې او دکاندار هم هغه وشماري او هغه وګوري چې دا ټول مقدار برابر دی او دا ټول نوٹونه ټیک تي نو هغه نور څه بیا خبره خلاص شو نو بیا اوس جنگ جګړه ختمي کی دادہ کریم علیه السلام مبارک سنت داغه مبارک طریقہ دا کله دا نو ډیر करतې موږ ګورو چې په معاشره کې جنگ جګړه وشي چې یو کارتن کې سودا بند ای هغه ور کړی شي چې کړه روسو کاٹن کلو کړی شي نو هغه نه اشیاو کې سوریش وی وی هغه تن شکم خراس کا کې ابل شي دیای کې سوریش وی هغه د نا وید لی وی نو هغه وجنم دغه مسلې مسایل په خيګو نه اسلام قانون داته شکرتاسي او سیس په وزن باندې خرڅوي نو هغه مخکې تلل پکار دي هغه چې کول پکار دي او کو سبا دغه شانته یو مسله پیښ شي نو بیا جنگ جګړه ختمولو طریقه هغه د اکی کریم علی صلوات والسلام باندې د سنت ته چومنګو تاسو چې کوم مخه اخلو او کوم مخه خرڅو نو داغه وزن پکار دي بعده اشیاء کدردان او په وزن باندې نه خرڅيږي اګه په چرلټ هرڅي کې اګه په بغیر د وزن نه دغه شانتې خرڅي کې چې دغه یو مخصوص مقدار فروت شې دا ټول زدلته مو پیسو باندې درکوم نو کچره هغه اشیاء وزن اون شي اغستون کې په هغه مقدار باندې راضي شې دا عمره ډېرې فروتې دوه ډېر شوس فروتې دا زو ټول په 200 روپې باندې خرڅو ماغه زمام 200 باندې خوخ دی راکا هغه کې مقدار خبره رانله نو ال تکي هغه شیز بغیر د مقدار نه غسل جائز دي هغه کوم یو شی سه مقدار او حاضر شي شي دا 15 كيلو دي یا 1 كيلو دي یا 2 كيلو دي بیا دا غي وزن وقار دي دا غي وزن نو روس او غشي شي دا اغه اصلي خرڅول وقار دي بعد اوقات دا غي په پيك باندې دا غي وزن لیکلي وي او خلک اغه وزن بغیر زیات مقدار باندې اغه خرڅي لکه بعد غوړي مقدار کدر دانم په بازار کې ملایويږي اغه پورا كيلو نه وي 950 غرام ني 900 غرام ني اور اغي شې دغه په کلو په حساب باندې خرڅي نو دا هم ناجایز صفاو او تل وقار دي شې دغه پیک د 900 ګرام دی یا 1.5 900 ګرام دی یا دغه پیک شې د پوره په دومه قیمت باندې خرڅو ما نو وزن نه بغیر دغه قیمت او خاطر شې دغه پیک په دومره دی نو بیا ټیکتا کچره دا او هودل شې دغه کلو دي او بیا دغه مقدار کم راوخته نو دا ګټ د کاندار بیا مقدار پوره کی او یا بدغه شیزه واپس اخلي نو قدردان او اکي کریم رسول الله صلوات والسلام باندې طریق کار مولا زقول پکار دي کچره تاجر د دای خبر او غمون کی اسلامي تعلیمات اسلامي قوانین از ده نکی او دغه شانت تجارت کی نو دغه تجارت د دپار حرام ګرځي دے حرام غټي دے کوته حرام وړي او دا حرام دنیا او اخرت کې لوی سزا خو اسه همشتہ خو قدر دان لو یو بل ستا همسته چې هغه دا چې کله دغه شانته حرام غټون کې حرام کوه ته وډون کې حرام په بچو باندې خورون کې دغه انسان چې کله د الله جل شانو کوه ته هم لاړ شي د دې الله پاک کوه ته هم لاړ شي سفرو کې لوې سفرو کې ډېر تکلیفونه برداشت کی او الله پاک ته ورسی نو صحیح مسلم حدیث پاک ته نبی له سرات والسلام بار فرمای یو سړې بټې لوې سفر کړی وی ډیر تکلیفونه برداشت کړي داغه په اختوبانه به دوړې پرتې وي داغه جامع بخیرن شوی وي رب ذل جلال مبارکا با کې بلاتچته ای دعا وکړي یا رب یا رب یا رب ازما رب ازما دعا قبول کې ازما رب ته ما دعا قبول کې ازما رب ته دعا قبول کې حکیم کریم علی صراط السلام باندې فرمای چې داغه انسان دعا څنګه قبول شي دا د خوراک حرام دی دا د سکاک حرام دی دا د لباس د حرام دی د دلوی شوی په حرام باندې دی نه د دعا په سنگه قبول شي مقصد دا چې دوا قبل د دو دوه فارایو مهمه خبره چا هغه حلال غټل هم دی نمونه به تور مسلمان ټول نو اول د دغه خبره هم پکار دی چې مونږ شي کوم ذریعہ معاش خپل ځان لپاره کسب خپل ځان لپاره mehnat او د خپل ځان لپاره پیسې غټلو کوم لاره ډوړه کړې دا لاره حلاله او حرامه ده کدا دا نو شکل مونږ دغه خبره زده کوو هغه نه روستو یا سات بیا پیسې او غټو روندو بزو او ساتو نیک بختی وی نن شکم زمانہ روانه دا قدردان نن شکم ماحول روانه نن سبا وخت ډیر خلک د دای خبره غم نه کوي چې مونږ په پیسې په کومه طریقه باندې ګټو او داګه د قیامت په زمونه خو کې یو نه خهم دا د اخر زمانه یو نه خدا هم دا اکی کریم علیه الصلاه والسلام یو بل حدیث پاک یې ارشاد فرمایي چې خلک باندې وداسه زمانہ راشي چې خلک ودا دغه خبره غم نه کوي چې ما دغه پیسې په حلال لارې باندې وغټل کې په حرام باندې مونږ غټلې خلق سره ود حلال او حرام فرق دا کوم کولو احساس بني اغي سره ود خبره غم ني چې موږ معلومات کو شته د پیسو غټولو د لار حلال اده او حرام اده اغي و صرف پیسې غټولو لپاره کوشش کئ او دا مشهور مقوله چې هغه د اسلام مخالف او اسلام نه بهر خلقو مقوله دا اغه نن ډیر خلقو په خله باندې دا اغي وې پیسې هو چاہے جیسا هو نو دا یاد ساتیدا اسلامي تعالیمات نه دی اسلام د دې خبره سبق او تعلیم خل مونونکو ته ورکی چې تاسو په حلال ګټه حلال په ذریعہ باندې حلال لاره باندې خل ځان د پاره په پیسې ګټه الله کریم قرآن مجید کې ارشاد فرمایي یا ایه الذین آمرو لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل اے مؤمنانو تاسو ته یو بل مالونه باطل او ناجائز ذریعہ باندې یو بل مال ما اخله ته یو بل مال په باطل طریقه باندې مخره باطل طریقہ باندې غلط طریقہ باندې شریعت نه خلاف طریقہ باندې تاسو پیسو مګټه نو اسلام د پیسو ګټلو ته تعلیم ورکړې ده اګه کریم له رسالت اسلام باندې په خپل تجارت کړه ده اګه مبارک تاجر پاتې شوی ده اګه مبارک تجارت کړه ده خو تجارت باندې اګه مبارک ټول قانون پرېخې دي اسلامي مائش نظام معاشت کې د تجارت مختلف اصول بیان شوي دي زمون فقه ته پاره کې د جون تیرولو هغه احکامات د قران او حدیثنا بیان شوي دي قران او حدیثنا رباصل شوي کم مسائل دي هغه کې قدردانو غټ غټ کتب لیکل شوي دي او په هغه کې 3/4 حصہ چې د هغه معاملات دي 1/4 حصہ چې د هغه عبادتات دي او 3/4 حصہ چې د هغه معاملات دي لکه سلوور کتابونه کې فقهي په داګه انساني ټول ژوند باندې لیکل شي ودي نو یو کتاب پکې صرف د عبادت باندې منځر حج زکات او ديګر عبادت باندې دي او ورسره ورسره د ری کتابونو د ری هيسي کتابونو هغه په معاملاتو باندې دي نو مونږ مونځروس کې پند زره کو خو یاڅاتې د پیسې ګټولو او د کسب کولو د اکار مونږ په ګڼو ګڼو باندې اته ګڼه خلک ډیوټي کوي لږ ګڼه دوه لږ ګڼه خلک د کانداري کوي نو دا مون سکي شټول ټایم راځم خو قدردان ټول رس په پینځو وخت مونسکي نیمه غنټه 40 منټه لګي خو ورسره شي کم عبادت سره روزو شي کم معاملاتي زموږ اغسل خرڅول دي یار نو کوي دي روزګار ته کسب دي نو دا کي قدردانو بیا زموږ اته غنټه او لس غنټه لګي نو زکه زموږ دین جمعات کې دنه نه هم دي او جمعات نه بهر په دکان کې هم دي جماعت کے ہم دین بمونگا راولو پا پر دکان کے بہ دین راولو جماعت کے ہم عبادت کی گی پا دکان کے ہم عبادت کیے گی تجارت اغستل الخرسل دا عبادت تے اکه کریم علیه السلام باد اغه تاجر دپارا چې کوم تاجر اسلامی تعالیم مطابق اسلامی تعالیم زده کی اغه مطابق به رښتیا وي امانتدار وي او د خلکو سره صحیح معاملات کوي حدیثه پاکه اکی کریم علیه السلام فرمی اطرجر الصدوق الامین هر تاجر چې هغه رښتون کی وي رښتیا وي او امانتدار وي دیو قیامت پر روز باندې معن نبیین او صدیقین دیو قیامت پر روز باندې ام بی کرام او در صدیقین او یو روایت کې شهدا او سرب مرګری وی شهدا هغه انسان و چې الله دا رضا د فار دنیا کې خپل قیمتي جانور کې نو دغه تاجر قیامت پر روز باندې شهیدان سره په صف کې ولولاړ دی داغه و دا دا چې دیشکر د دکان کې ناست وی نو دتې د دکان کې سودا راشي نو دې هغه مال ګران قیمت باندې هم خرڅولي شي او مناسب ګټه باندې چې کوم معاش کې خرڅيږي په غوې باندې هم خرڅولي شي چې کله دې مناسب ګټه باندې ایمان امانتدار سره پرښتیا سره غشید خرڅي نو دې مسلسل د نفس سره جهاد کوي د دې جهاد د نفس سره شروع ده څنګه کافران سره میدان جنگ کې جهاد هغه یو سخ کار دي دغه شند دکان کې نفس دا غوړی چې د ډیر ګټه حکم لکه قدردان اوس یو صورت مکه حکومت د پېټرول قیمت کې کی خمه اعلانو کو 40 روپيه تقریبا پېټرول ارزان شو 15 روپيه تقریبا اغه ډیزل ارزان شو نو ډېر پېټرول پمپ والو اغه سپلای بند کړا اغي د پېټرول او د ډیزل اغه خرص بند کړو سوشل میډیا باندې میډیا باندې وتاو ستاسه پمپونو کتري شاید خلق ولاړ دي خو اغه پمپونو والا اغه پېټرول او د ډیزل سیل نه کولم اګه دا پېټرول او دیزل خرص مکوولو نو دا هغه مونګه دا چې دغه مونګه باندې د نفس او شیطان سره تاجر مقابله کوي چې دا یو وخت کې شیز ارزان شو نو نفس او شیطان انسان ته دا وی چې ته دا یو وخت کې سیل مکوواد دېګه تا نقصان دي خوده نیمه کې هو د تاجر ګټه هم کړه وا دغه شانه 30 30 40 40 روپې 50 50 روپې خو پېټرول ګران شوی همو کدا دان خپل خبرو په ټولو قوم خو لايف کال واخلو السلام علیکم سو کو تکمه نه بالکل السلام علیکم سلام تاسو څنګه یاست خیر ده الحمدلله تاسو څنګه جی څه خبره کوي ته کوم نه لرم زه په مناور شمالي وزیرستان ته تخلس مینه ها سوال غوایر وره ماتیشه و ماته چې دا څه یو وزبا و خایې چې دا د قیمتي وزپایي زهم مزوريوم په دوسره خو چې دا د وزپایي جاری وسته چې جمال بخ په چارو دینو میره متا فائدہ ډيره بدي وي سده توزي پروگرام متا وهاي شي سهي سهي تاسو پروگرام ګور ان شاء الله زه کوشش به داوي پروگرام اخر کې تاسو له جواب درکو تاسو ډيره مننه تاسو کولکه پروگرام ګور ان شاء الله اخر کې به تاسو جواب ملوشي قدردان زموږ پروگرام به جاری وي خپل ادا خبر به هم پورا کوو خپل خبره وضاحت او موضوع باندې خبر به هم جاری وي نا شری به هم اورو خو وخت شوي دغ بخ کې وړو کونکو ته دمه دمه ته وجود دمه نه رسو به عمله وي گرانکتن کو یو ذلبیا پروگرام تھا ہر کلے پروگرام مستعث خدمت کے روڑے دے خرید و فروخت شرعی طریقے اسلامی تعلیمات قدرتان و تاثر سر لائیو کال بند رابطہ کال شپس زیرو اکانوے پچیس چوراسی پانچ سو چوالیس باندھ ہے واٹسپ الارہ ہم منگتا اقبل سوال جواب پر پختن رالے گلش ہے منگتا پروگرام دوران کے کم سوال رو رسے انشاءاللہ ان کوشش بداوی زمونګه تاسو لاغه جواب درکو کدو دانو دمه نه وړاندې زمون خبره شروع وا چې کله په معاشره کې یو تاجر امانتدار اور اشتیاوی نو الله جل شانہ دنیا کې هم هغه له خیر او برکت ورکي او اخرت کې هم الله جل شانہ هغه له مرتبه ورکي د قیامت په سخت ورځ باندې هم دې د لوی پاک خلکو سره په صف کې ولاړ وي دغه بنیادی وجو دادا څنګه چې شهید دنیا کې تخفل خپل روح بل جان خپل جسم د الله تعالی شاند لپاره قربان کئ نو دغه شاند تاجر شکل بازار کې ناسته او د تجارت اسلامي شرعي اصول مطابق کئ چې کله د شی ارزانه شي خلقو لارزان ور کئ او چې کله د گرانيږي نو هغه کې مناسب ګټه د اخلي چې کله د مسلسل د نفس سره مقابله کې ده نفس را ده نفس له ده شکاس ور کی شیطان له ده شکاس ور کی نو ده هم مسلسل په جهاد کې مصروفه ده لایف کال به اخلو السلام علیکم <applause> سو کو دکم نه سلام علیکم و علیکم سلام در تخبین کو سیت خبرې کوم ها سوال غیریوره دا روجی چې سره ونی سي کنه دي دا قرض روجی په هغه نیول نی ها نو چې نور نه میولي نو هغه ځورن دیو نه قبليږي چې هغه نه میولي چې په رذیر کمی دای ها او دازه ما کور ولا نه تاسو شي نورم سيده السلام عليكم وعليكم السلام دي خور سلام جي سوال واړه خور زما تاسو درځو سوالونه دي چې تاسو کوه مانه لاغي جواب نه اخی ته او چې تاسو یم چې پاجو درې ماته وسو چې ديږي عادي ها استاسو आवाज لکه صفانه دي تاسو دا تي وي आवाज بنکه مون سره لايف کال باندې راشه او ستاسو आवाज به صفه شي نه نه شي کوم نه نه کوم نه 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 ها ها سه جو تاسو کال دراپ شو قدردان او تاسو بیا کال کول شي مونږ تاسو د پارا ناسيو دا ستاسو پروګرام دی ستاسو پروګرام پاستو راتک باندې خسته کیږي ہو یو مہربانی تاسد دا کہ چکل ہم منہ سر رابطہ کہ کوشش دا سے کہ موبائل نہ تاثو کال ملا نو دا سے جیک ادھرے گئے شل تک کی پورا ہوئی اور دویم ٹی وی میں ختم ادھرے گی ٹی وی سر اچھا آواز تاث در رسی نو آواز ڈبل شی زم کمیونیکیشن صفار نشی آواز صفا نہیں منگ تصاس و خبر رسی تا سو مو موشی تکلیف مو مشی اور کارو نشی نو تا سو ٹی وی آواز بند ہوئے سر لائیو کال بند ہے رابطہ کہ ان شاء اللہ زون کمیونیکیشن برابر شیز و تاسو سوال رو رسی تصوب انشاءاللہ پروگرام کے جواب ملوشی۔ کدا دانو خبره شورا و چې کله یو تاجر په بازار کې ناستوي او مسلسل اغاده خپل تجارت په ذریعہ باندې امانتدار او درښتیا سره تجارت کوي اسلامي تعلیمات مطابق تجارت کوي نو د معاشره ته یو خیر رسی د د جولې نه خلقو ته خیر رسیږي د خلکو نو د ته خیر رسیږي دین اسلام تعلیمات باندې عمل کوو د وچنا الله جل شانو د تر هغه نه ته خیر او برکت ملایوي د دنیا هم خوښته کیږي اخرته هم خوښته کیږي نو دې لپاره بنیادی خبر آزاد ژوند تاجرونه هغه د اسلامي تجارت اصول زده کی کله دانو مخک رزکه شکل په پېټرول ارزان شو نو ډېر تاجرانو ډېر پېټرول پمپونو والو سیل وان کړي او چې پېټرول ارزان شو اوس سیل کې زموږ نقصان دي کدا دانو یا تا ته دنه مخ کې ټکل په پېټرول ګران شوی نو دې هغه وخت ګټه هم کړي وا نو اسلام په کاروبار کې ګټه او تعاون دواړه مڼي کاروبار کې کله ګټه راځي کله تعوان راځي تاجر چې تجارت کې هغه تفصیلات اده شي کې نفع او نقصان دواړه راځي نو نفع او نقصان دواړو ته چېر تاجر رااډ کی دي نو دا نفس او شیطان نشکاس ور کی او چېر اده دغه شانته برتاو کې دغه شان بیهیویر کې چې دغه شانته د دې طریقې کار کې چې کله ګټه وي نو سیل کې خلقو ته اغا شیز ور رسي او چې کله ګټ نقصان یې به انرسې نو دا اسلام نہ خلاف خبر ادا لائیو کال واقل السلام علیکم سوکت حکم دینا السلام علیکم السلام علیکم کال راښ تاسو بیا هم کال کول شه موږ تاسو ته پارا ناشو تاسو پروگرام دې تاسو پروگرام په تاسو را تک باندې هر تکي تاسو بیا کال ملو که ان شاء الله کال ملو شه منتخب ور رسې ده موږ ان شاء الله تاسو لا جواب درکو نو قدردانو دا تاجر هم مسلسل لګیا ته جهاد کې مصروف ته تاجر په بازار کی جہاد کی نفس سر جہاد کی شیطان سر جہاد کی چکرہ دے مناسب گٹا آخ لیے نفع و نقصان دون تغاڑک دی دے اجر دنیا کے ہم اللہ پاک ورکی آخرت کے ہم اللہ پاک دغ تاج اللہ اجر ورکی قدردان اللہ شاء منگ و تا سکم خیستہ دین راکڑے دے دی کی شکم تجارت وصول دی پا دے باندے عمل کی زمون گٹا دا زمون پکې ګټه دا مونږ د لپاره الله له شاو دا قوانين بیان کړې دي یا ساته اسلامي تعلیماتو کې دا باير چکمسړي شیخ خرسي او چکمسړي اخلي د دوونو حقوقو خیال ساتل شوی دي بای او مشتری اغستون کی خرڅون کی د دوانو حقوق خیال ساتي شي ک یو صرف غټه کی بلته نقصان رسی یا بل غټه کی بلته نقصان رسی نو دغه شانته ټول طریق کار اسلام چې دغه نه منع کړه دا نن سبا ک دردانو په دوم په بازارونو کې یو عام طریق کار دا شوه دا چې انسان بهر ملک نه بهر مملک نه یو سیز انلاین روغاری او هغه کې اورډر ور کی شي کلا اغه کسته ډلیوری کیږي نو اغه کې یو څو ورځې لګي کله هفته لګي کله الله سره صلی الله علیه کله میاش لګي چاینا نه خلق مال راغوړي بار ملټنا خلق مال راغوړي ایمازون باندې دغه شان ته علی بابا اکسپریس باندې مختلف طریقونو خلق ځان دا واره اشیاء راغوړي تاجران او د چکم خلق دکاندارانو دی اغه دغه شیزونه ځان لراغوړي بیا اغه شیز اغه تل آررسې دی نه اغي دا ہینڈ اوور ش وی نی اغي قبضه ته نی راغلی اغي لاس ته نی راغلی اغي مخ کی اغه نور خلکو باندې خرچ کړي دوی او تاجر مال بهر ملن را روان دا چهر را روان دا یا نور اشیاء را روان دي اغه لا لاري کی دي اور اغا دغه تاجر ته قبضه کی دغه وکاستڈی کی دغه لاس ته اغه هند او ور شو نه دی اغه لاس تر آر ار سیدلی نه دی اور دی اغه شید بیا مخی خلکو باندې مخی تاجرانو باندې خرص کی اسلام د دغه خبره نه هم منا کړی دا اکی کریم علی صلوات والسلام بارک خپل زمانہ کې دا قانون بیان کو او داغه افادیت نن موږ وتا واستحکاری اکی کریم علی صلوات والسلام وو فرمایل چې تاسو یو سیز په بل انسان باندې اغه پوره مخرفو کم په تاسو خپل قبضه کې خپل لاس کې اغه وانه خلک قدردان حتی سپاک وزاعت بکم خلائف کول باخلو السلام علیکم سوکو دا کم نمائم والیکم السلام رس حردان و نیر خبری کم دا منگور اللہ خا خا سوال جی رس کا روش دا بیمار دا پارا جاتے کا تشئے ہے سر لہ پروگرم دا گیر وقت نگو ہم بس میرائی دوارا دیرہ منانا شکریہ ساسو جی آجیرہ محبانی دی جاؤں جی سد پارا پارا جو صحیح صحیح تاسو پروگرام گورے انشاءاللہ دوں کوشش بتا تاسو فالج جسد. دا پارا بیمارے دا پارا انشاءاللہ وزیفہ ہو خیل دیرہ شکریہ کا دادہ ہوں گا پروگرام کے باخبل موضوع باندھے باخبر ہم جاری ساتو دگ حدیث پاک مزید ڈیٹیل تو تفصیل بہ ہم بیانوں دا کہ کریم علیہ السلام مبارک حدیث پاک تشریف روکڑے وا چاہی کریم علیہ السلام مبارک قانون دا بیان کچھ شیز بل باندے آغے پورے مخر سوے کم پورے تاسو و قبضہ کی آگے شیز نہیں آغستی نو کتر دانو کوم چې بهار مو مالکایو اشیاء راغواړي هغه تاجران د هغه شیشخ پر لاس تا واخلې خپل قبضه کوي واخلې اغه روسو د بیا بخکه تاجرانو باندې خرص کی داغه یو فائدنند سببون ته داخکاری چې باد اوقات لا راکی دا یو آفت یو تکلیف دا سي پیښ شي چې اغه شي په لا راکه خراب شي اغه شي لا راکه نقصان ورسي اغه لاس کې ختم شي نو داغه نقصان نه بچ کېد دparagraph کریم علي السلام بارک داغه قانون بیان کو قدردان مونږ خپل موضوع باندې به خبره جاری ساتو استادو سوالات او جوابات به هم کیږي خوښ شوې ده ورکو تقدمه دمه تو ورته دمه وروسته بیا ملاقات کو گرانکت ان کو یو ذلبیہ پروگرام تہار کر پروگرام مستاس و خدمت کے روڑے دے خرید و فروخت وبارک اسلامی تعلیمات عاقع کریم علیہ السلام و برسنت اور غی مبارک طریقوں مطابق تجارت کو لک زوں و ساسد دنیا و دا آخرت گٹ ادا قدردان مغسوال رونو رابطہ رابط دا دا آگ سوالات طرف تا بلار شو آ یو یورور مڼو ور سول مڼو ور ګل څو د وزیرستانه رابطو کړه چې زموږه په مازورې مې وظیفه راکې چې قسمت کو روشي قدردانو الله پاک ته استفاسو مدد وکې مازورې الله پاک ته استفاسو تا خپل رزق دروازې کولو کې د خوشاله دروازې کولو کې د پراداغه وظیفه یا وهاب ماستن ماندن نو سو سوال لسو سوال لزلې 1414 پری یا وهاب وای پر الله پاک نو سوال کو به دې سره سره نو ټیم تاسو سره وی نو د الله جل شانو د فضل او کرم حاصل د پاره ولا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم اصل پر وای او دعا کو چہ الله پاک ماتا تا خیر الرحمت دروازے کو لو کی انشاءاللہ اللہ کریم عطا سباندے خپل فضل او کرم دروازے کو لو کی ایوبل رور گلشیر تا تخبین کالو کو چہ منس کے وسوسے رازی نو منس کے وسوسے ختم اور یو طریقہ دادا قدردان چہ انسان قیام په حالت کې سجده ته ګوري او رکوع په حالت کې خپل غټ نقصان ته ګوري سجده په حالت کې دغه ستر کې سره دا پوز شه دغه مقام ته ګوري چہ دغه طرف ته توجه برابر نو بیا انسان تا وسوسه نه او وسوسه راتلل په مانزه کې دا دا ایمان نه خدا چې شیطان او دا شیطان غوړ شي مون خراب شي مانا ده چې دغه مونز الله کریم په بارگاہ کې قبليږي زکه دغا انسان تا بس وسے راجی نو بس وسے رات الخطرناک نہ دی اگیلا توجہ ورکول نہ دی پکار اور دغا عمل کول پکار دی او چکل منہ سے ادھرے گئے نمخ کے اللہ پاک طرف تا توجہ کے بسم اللہ رحمٰن دې نیت باندھے ہوئے چې بار مالا د شیطان دا بس نه حفاظت را کے اور قیام وق کے سیدے تھا حقوق وق کی غٹ گتوں نو تھا اور سجده پہ حالت کے پودے دغه مقام تھا اور تشهود په حالت کې انسان دغه سینې طرف ته ګوري نو شیطان هغه وسوسه انسان باندې اثر نه بل زون خور اغي ابل اغي مون سر رابطہ اکڑا دگو البند ہے کم ماشمان وفات چھی نو اغي جنت کے فائدہ وہ رکھی احادی سے مبارکہ نہ ثابت تھی عقیقری ملے اسرات اسلام مبارک زناناؤں ترس کو لوگ مبارک و فرمائل چھ دچا بچھی وفات چھی یو روایت کې تین راغری ری در راگ ری او کہ دو دی چې څوک دومره بچیت اچھا وفات شي نو دغه بچي بخ پر مور او پلار لاس نه 1900 جنت په بوبوسي نو نبی الله صلالو السلام مبارک احادیث مبارکو کې مختلف روایتو کې کم بچي شه ماشوم تو کې وفات شي اغه د خپل مور او خپل لپاره جنت یو ذریعہ ګرځولې دا چې دو جنبه لپاک مور او خپلار جنت تبو زی دغه په ولاق په وفات باندې صبر کول او دغه بچی بدال خپل مور او خپل لپاره شفاعت کړي الله یې الله شانو او مور او خپلار ته دغه بچو دوجنہ فائدہ ورسې بل پختناږي دا کړې د شیې اختخر سوال جائز دي که ناجائز یاد ساتي فقهاو لیکري دي قران او حديث نه اغي دا مسله ثابت کړل چې ال انسانو به جميع اجزائه محترم انسان ټول اندامونه چې دي هغه قابل احترام دي اغه خل خر سوال دا اجازه نشته صرف مخصوص حالت کې چې کله انسان مرګ ته تیاری کینو ویناو ور کول اجازه شته د نه علاوه اختخر سوال دا ناجائز دي د انسان اخت دا, دا بدن حصہ اغه با احترام سرکور کې ساتي چې کل ډېر زیات جمع شي نو بیا فقهاو لیکري دي چې قبرستان کې اور ازمکه وکړي او اغه دا ازمکه کې خحول پکاردي خو داغه خرڅولو لغ غیر جائز دي اذن بلخور سنا د محمد نو کالو کوټه اختر ډېر زیات غرزيږي نو اختر غرذو لپاره قران پاک سوره مومنون آیت نمبر چودہ کے فقصلام علامن سُمان شنا اخلقن آخر فتب بارک اللہ احسن الخالقین دغا آیت و ضلع آئے سور مومنون آیت نمبر چودہ داغه وځلوه اوتل د شرشم دم کې پاغه باندې تخت او مالش کوي ان شاء الله لذي تخت غرزو دا مسله ختم شي بل وظیفه یو تخته یې شريشته د پاره وظیفه نو ما هغه خويند چې هغه لوريانه چې دغه رښتې نشته بهترین رښتې غواړي ما ها ماند پسې د یا لطیفو 129 پره وی دادو د دا بزرګانو راکړه مجرب وظیفه دا ما ها ماند پسې 129 پره یا لطیفو وی او بیا د دعا کوي الله پاک به ښه رښتا هغه برابر رکی څنګه یو بل رو مشرد سردا د منګور نه کارلو کو چې فالج را باندې شوی دی اغه د پاره وظیفه فالج کچره اوستا سو دغه کنډیشن کې های بلډ پریشر نه بلډ پریشر ډیر زیات های نه نو بیا تاسو دغه وظیفه وکړي چې د زیتون تیل واخلې زیتون تیل وباندې تین سو تیرہ مرتبہ یا متینو اللہ جل شانو نام ہے نامی اس میں غرامی یا متینو او آئے تین سو تیرہ پیرے اگر تیل دم کے او کمز اندامن باندھے دفارج اثر دے آگے باندے مالش کوئے اور اس کے یو زل صرف مالش ہو کے یو پیرا تین سو تیرہ پیرے یا متینو او آئے تیل دم کے اور روزانہ پاگے باندے مالش کوے کچرے ہائی بلڈ پریشر اوسم راوان دے نبیا دا وظیفہ صرف یا متینو قوے ہو تیل اغام استعمال ہوئے سږن یو بل خوره د عمر مور کالو چې الله جل شانو اسماء الحسنا ختم څنګه کول دي هغه تعداد څه ده اسماء الحسنا ټول اسماء یو پیرو روز کے وے رشے ننانوے عصماں چکم قرآن مجید پاول کی لکلی لیشی ہوئی آغا نینانوے عصمٰ یو پیرا او داہم ٹھیکتا اور کو نو ٹیم تھا تو سجتا ننانوے عصما ننانوے پیرے او آئے اور اللہ پاک نہ سوال کوئے نو اللہ شانو نہ امید دے اللہ جل شانو قرآن پاک کے پخبل فرمائے دی وللہ عصماء الحسنہ فد و بہا ځه سمه بندګانو سمه اسماء الحسنا دي پدې باندې منه دعاګانې کوي تاسو مانه سوال کوي نو دغه اسماء الحسنا هوه او دغه په وسیله الله جل شانو نه سوال وکړي الله جل شانو مشکلات او تکالیف ختمون کوي دې بل اوی ویلی چې سمه پملہ کې دړ وی اغه د پاره دعا اپیل دې جميع منس کې ان شاء الله تاسو په جميع منس کې دعا موکو او د مل نه دړ د پاره یو وظیفه ده مجرب وظیفه ده بدن کې هر ځکه چې اډو کې باندې دړې نو تاسو یا بل مرید چې اپا اډو کې باندې دړ راځي مجرب وظیفه دو اون بزرګانو راکړه د ټکل فرض و من سلامو ګرځوي پینځه وخت فرض و نه شکل سلامو ګرځوي صرف یو پرې درود ابراهيمي مانځکه کوم الله اومه صلی الله مبارک دا درود ابراهیم مونږ وایو دا یوزلو آیات الله سبحانه شفکه او غدړ زباند راکاګه انشاء الله العزيز الله جل شانو با دا املا دا تکلیف اغا ختم کی قدردانو دا 700 سوالات چې کوم مونته رورسیدل اخی جوابات وشو زه مونږ 700 خدمت کې پروګرام روړ او دا خرید او فروخت په اسلامي او شرعي تعلیمات نو قدردانو یاد ساته چې دا عمل مونږ روزانه ډیر قراته کو تاجران تاجران مسلسل عمل کی خلق ہم کسٹمر منگو و ہم مسلسل زو او اغسل خرسول کو نو اسلامی تعلیمات عزت کے پخیلاس باندھے ورکو خلاث باندھے آنکھ لے اور پیسے پا شمار ہے اور بیا ورکو دکاندار دے ہم شماری شید سے آنکھ نو وزن باندھے پا مقدار باندھے معلوم طریقہ کار بانخل تافاجر و ثواب ہم لوگی کی تاجران تہم تا دا ہے چھے اسلامی تعلیمات ازدہ کی دا موضوع دے اور طویل دا ان شاء اور راتلون کے انہوں کے بیاب ہم پتے موضوع بانے پروگرام کو آگے پورے راتلون کی جمع بے تاثنا اجازت وغیرہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ